مونږ چې کومه زمانہ کې پیدا یو دې زمانہ کې کتا سو خیالو کې اے سړی ځان ته ناپوهه نه بلکې تر دې حده پورې کې یو طرف ته د خدای خبرې او بل طرف ته د خبرې نو خپل خبرې لبه د خدای په خبره ترجیح ورکړي. اسلام دا ویلي دي دیو اسلام بهر څه چې وي زه دا وایم نو دی وجنه قرآن داغه علاج خودله چې د جهل په وخت کې به پیدا شي او پکې به اوسېږي او قسمه قسم جاهلانو سره به واسطه وي خو دا واوري چې جاهل او ناپوهه در سره مقابله کې راشي نو اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما جاهل چې در سره څه وخت کې خبرې کوي نو سلام ورته کوه او ځان ته خلاصوه باس ور سره مه کوه او مه خبرې ور سره اوږدوه ځکه چې جاهل همیشه د پاره باس اصول دادي هغه سړي سره به باس کې چې څومره علم ستایي او دومره د هغه مي د مناظرې اصول دادي چې مساوات فی العلم وي څومره علم ستاده دومره د هغه بیا ور سره باس کوه په خبره به د یو بل پوهېږي اوس ته ملای هغه عامي دی تعلیم هغه جاهل دی هغه سره به ته څه باس کې نو دی وجنه قرآن ویلی دی وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا جاهل سره چې در سره بحث کوي نو سلام ورته کوه السلام علیک ورته وایه او بس ځان ته خلاصوه باس ور سره مه کوه ځکه چې ته پوهولی نشي. عزیزانو مون خلق خود څه کوي جهل او خودپسندی دا دومره خراب شي چې د آدم علیه السلام زامن پیدا شو حابیل او قابیل او داغي قانون داو چې یو خور او یو رور به جوړه پیدا کړي باز بتاسو اوریدلی چې یو خور او یو رور به سحر پیدا کېده او یو خور او یو رور به مازیګر پیدا کېده. بہرحال دا روایت چې کوم دی کچرتوی هم دا اسرائیلیات غوندې دي په خپل میعاد به پیدا کېده کوم میعاد چې د بچی د پیدا کېدو دی په هغه میعاد به پیدا کېده نو کوم خور سره به چې کوم رور شوی نو دوی به بدل کولو مثلا ما سره یو خور پیدا ده تا سره یو خور پیدا ده نو زه به خپله ما سره پیدا شوی خور تاله درکم او ته به مال راکې دا قانون د آدم علیه السلام د دې به نکاح کېده او بیا په دې لاین باندې به دا خلق پیدا کېده. حابیل او قابیل چې قابیل خور چې و د سره چې کومه پیدا وه لږه رنګیزه او حابیل سره چې پیدا وه لږه توره دا وی چې زه سپینا پتورې نه بدلو تخپل خور په نکاحواله او زه به خپل خور په نکاح هغه حابیل ورته وی چې د خدای بنده قانون دا نه دی شریعت دا نه دی ویلار سچی خو زه نه کوم دا کار دا اندازه وکړئ تاسو ډایرکټ د پیغمبر اولاد دی او خودپسندی او خودبینی ونیو اوس ګوره چې نتیجه یې څه جوړی تاسو چرې ښه سړي کېدی نه شئ نه بزرګان کېدی شئ چې تر څو پورې خودبینی نه یې پرېښي خودپسندي نه یې پرېښي ځان تم زه ویل نه یې پرېښي تر هغې پورې ښه سړي کېدی ښه سړی امغه څوک جوړیږي نیک او بزرگ هغه څوک جوړیږي چې د چا په زړه کې زړه نه وي د چا په ځان کې روح نه وي د چا په ځان کې رای نه وي همیشه د بل تابع تاسو به وښایئ داسې زمونږ په کوم ملک کې چې اوسېږو
چې هغه خپل رائے پریخي وي او د بل اتباع وکړي، خپل نفس مړ کړی وي او د کنزلو جواب دعا ورته وکړي. داسې به مونږ وو. ښه سړی خو به هغه سړی جوړېږي چې د کنزلو بدل کې دعا ورته وکړي، د کاڼو د ویشتو بدل کې دعا ورته وکړي. مونږ به ښه سړي کېږي. یا دې زمانه کې څوک شته چې به ښه سړی شي، خپله رضا به پرېږدي، د بل رضا به کوي، خپله رایه به پرېږدي، د بل رایې باندې به ځي. تاسو وګورئ زلیخا ولې لویه ښځه شوه او د پیغمبر په عقد نکاح کې راله؟ ولې؟ امتحان کې ګیره وه، زړه یوسف سره و. مور ورته وایي چې بچیه دا څه کوې؟ خلق را باندې لعنت وایي. هغه ورته وایي زلیخې وي مورې مه کړه ماته دا خبرې نورې، زلیخې وي مورې مه کړه ماته دا خبرې نورې، واک زما نه دی په لاس واک مې د بل دی، زړه یې وړی دی له ما تش مې ګوګل دی. ما کې زړه نشته نو زه ستا خبره څه ومنم چې یوسف نه توبه وباسم. د تسلیم شی نشته ما کې، زما زړه یوسف علیه السلام. نتیجه څه؟ عظیم انقلاباتو نه بعد زلیخا د یوسف علیه السلام په عقد نکاح کې راغله. شپه وه، نیمه شپه کې زلیخا پاڅېده، د شپې مونځ ته. یوسف علیه السلام ورته لا وخت ډېر دی. وی نه دی وخت ډېر. چې هغه رستو لمنې ته لاس ور واچولو نو د زلیخې لمن وشلېد. زلیخې وی خیر دی که زما لمن وشلېده، دا هغه بدل خلاص شو چې تا ما نه منډې والې او ما رستو نه ته لمنې نه نیولې وې، لمن دې شلېد. او یو خبره واوره یوسفه، زه اوس ستا یوسف تابعداري نه کوم، ستا یوسف زه به اوس د هغه ذات تابعداري کوم چې چا ته ماله راکړې. زه خو لیونی یم، نو د زیات اتباع به د هغه ذات کوم چې چا ته زما غېږې ته راوستې. څو پورې چې ستا د رایې تعلق و، تا خو زما خبره نه منله. څو پورې چې هغه ته مې ځان وسپاره، هغه ته زما غېږې ته راوستې، نو زیاته تابعداري به دې نه پس د خدای کوم. زما عزیزانو، خپل رائے به په بل خرڅه کې، خپل خیالات به په بل خرڅ کې، اله به ښه سړی کې. چې دا دې نه کړی، ښه سړیتوب ګران کار دی. قصه مې تاسو ته یو ځل کړې وه چې یو پیر ته یو سړی راغی، وی صاحب زه ښه سړی کېږم. هغه ورته ویل بچیه ښه سړیتوب ډېر ګران کار. وی کوشش به کوم، وی ښه سړیتوب ډېر ګران کار دی، ښه سړی کېږي. وی بس کوشش به کوم، ځه د لنګر کې کار کوه. لنګر کې کار مار کولو، یو شپږ میاشتې چې تېرې شوې، نو پیر صاحب یو چواري ته وی چې داسې ځای د هلک چې لګیا دی که نه، ده باندې دا ګندګي وروغورځوه. داسې چواري چې به ګندګي وروغورځوله، هغه هلک را منډې کړ، چواری د دې مری ونیو. دې مری نه یې ونیو، زه دې ګنده کړم ټوله. پیر صاحب ورته پټ ولاړو، راووته، ورته ویل ها هلکه تا خو وایي چې زه ښه سړی کېږم. ښه سړیتوب دې ته وایي چې خلک د مری نیسي. پیران هم دغسې، پیر دې ته وایي ښه اوسني دا ګړکپان دا پیران دي، دا د جیب غله. خیال هم راغی چې دا پیران دي. پیر خو د غورغوشتو مولانا صاحب د افریقې سیټان راغلی، زه ورسره تللی وم. 50,000 روپۍ ورته راوویستې. وی صاحب دا مې تاله راوړي دي. ورته وی بچیه تاو زما روټۍ وخوړه، زما میلمه یې، نو زه د جیب ګڼکپ نه یم چې میلمنو شکوم او میلمنو نه پیسې اخلم. ډېر څه وکړه. وی په خدای باور وکړه چې وای نه لم چې دا خو 50,000 دي چې 50 لکه وي.
پیران خو دغه تا به ګنتی پیوالی بیلچې به دیوالی کور به وران شوی او خدای به درنه په قهر باخته هغه بال بچ به د نهري او پیر صاحب لبه یو سه او چې یو سه هغه داسې واسکټ کې چې دعا ورته وکړي چې دعا ځان ته وکړه په ګرنیټو لګي چې پردي جیبونو باندې ډاکې نه اچي دعا ځان ته وکړه ستا دعا په ما لګي نو زما عزیزانو پیران داسې چې هغې به د مرید دپاره د هغه ځای به ټریننګ سکولو تا چې وی چې زه ښه سړی کېږم ښه سړی دې ته وایي چې خلک د مرۍ نه نیسي وی ښه جي غلطي وشوه بیا لګیا بیا یو شپږ اته میاشتې تېرې شو بیا پیر صاحب چوواړي ته وایي چې نن پې بیا دا ټوکری واچوه چې بیا یې په ټوکری واچوله نو په دې اتو میاشتو کې د ده دومره اصلاح شوې وه چې ورپاه نه سید ورپسې خو د ناستې نه یې چوواړي ته وایي ړوند دی ړوند پیر ورته بیا پټ ولاړ ورته ها تا چې وایي چې زه ښه سړی کېږم ښه سړی دې ته وایي بس بیا غلی بیا پکې یو کال تېر شو لګیا دی کار کوي نفس داسې به مړ کي او رنگ لاتی ہے حنا پتھر پہ گس جانے کے بعد نکریزو کے رنگ الا پیدا کیگی چې په کانو باندې گسیوش تاکہ برنگ الا پیدا کیگی د خسړی تو پارام کې نه خسړی تو ګران کار دی دا ګمنځي ممنځي ګرځولو مسواک چې دی ټومبل دا خو آسان کار دی هر څوک به وکړي خیال راغی جی ملاتوب آسان کار دے خو دوه درې کتاب وای مولانا صاحب بشي مولوی صاحب پتہ بنه لګي چې مولوی صاحب په څومره وبو کې دی خیال راغی جی او مولوی صاحب جمعه امام شو مولوی صاحب شو نور پتہ نه لګي دا آسان کار ګران کار دا دی د نفس درې قسمت نفس اماره نفس لوامه نفس مطمئنه دا درې قسمه نفس ده خیال راغی جی لوی جهاد چې دی هغه دا نفس وجل لوی جهاد نفس مړ شو کمال ته ورسېد نفس ژوندی دی په ګمنځو نه کي بل کار کوئ جماعت نه وځئ اوس خو چې مونږ جماعت نه وځو کېړی پټو کنه چا نوې کېړی راوړي د زمونږ د جماعت کې یو جمعه دوه جمعې پس کېړی روکي خیال راغی جي کېړی هو سړی اریان دریان پاتې شي دلته چا نه روکي ما خپلې چپلې ورکې ماله لکه دا یو سا زما هغه یوړې خیال راغی جي عزیزان اور داود کې باروزئ یو خو مونږ غوندې خوار غریب خلق کېړی سمئ دا دومره کمال نه دی چې لږ ښه یی غوړ غوړ یی او چې جومات نه باروزي نو کېړی پردی سمې یا داسې رومالو ساته په چا چې دوړي داسې ولاوسه وبکئ داسې کلو کې به داسې وکئ خان چې جومات نه روزي د خان 15 زره ګزه لکئ چې مړ کېږي یو 40 ګزه قبر له ځان سره وړي ابا جماعت نه چوزي پردای کېړای بسای او بیا مونږ غوندې چاپلوسي ګر چې ورپسې وي مونږ غوندې شرمېدلي چې ورپسې نه به بیا کېړای سمې کې د چا نو نفس مړ نشه چې نفس مړ نشه نو ته تباه یې تا ته به د ځنکدن په وخت کې ایمان نه نصیب کی ایمان بالا نصیب کی چې نفس مړ دا د قرآن خبره مونږ سوای مونږ وایو چې نفس مارا کم طرز فرعون نیست نفس مارا کم طرز فرعون نیست لیکن او رعون ما رعون نیست
و زما نفس والله کده فرعون نه کم خو هغه سره لخکرې وي او ما سره لخکرې نشته کني زه کمپلیټ فرعون هر سره ګورئ مجسمه ده د فرعونیت مجسمه خبر شان ور سره نشته خبره کې د پاسه په گزار در وجنی دي دس در باندې کوي کوه بلکنی کور دی ورانی بچی دی تبا کوي خبره د پاسه او بیا جمعتون الله راځي منځونم کوي نفس مړ دا ماده ځان کې پیدا کی چې خیر ده خیر دار بد در سره چاوکا و خیر ما څوي خیر دې ټکه یاد پوهیږي کاکا په خبره کنه اوس په څه پوهیږي